السلام علیکم خیبر نیوز سره زیم صدف افتخار وړاندې کوم سر خبرونه باجوړ ایجنسی تحصیل سالار ځای کې یو کور چت پرېوتی چې پکې درې کسان په حق رسیدلي مړو کسانو کې زنانه او ماشوم هم شامل دی کراچی کې د یو کور کمر راخورېدلې چې په نتیجه کې پنځه کسان په حق رسېدلي شپږ ژوبل شوي ریسکیو سره یې وایي چې چت ملبې لامبې اوس هم ځینې کسان ګیر د حکم لپاره چې امدادي کاروایانې جاری دي بنو بیزن خیل سیمه کې ډزو نتیجه کې یوې زنانه په شمول دوه کسان په حق رسېدلي بلخوا کوهاټ کې ترهګرۍ مخنیوي ادارې د کاروایۍ دوران یو مطلوب ترهګر نیولی پیښور های کورټ څوارلس عدالتي افسران معطل کړي معطل کړی شوي افسرانو کې یو ډسټرکټ اینڈ سیشن جج او اډیشنل ډسټرکټ اینڈ سیشن ججان شامل دي دغه افسران د خرابې کارکردګۍ له وجې د خیبر پختونخوا ګورنمنټ سروینټ قانون لاندې د خپلو څوکو نه لرې کړي دي د خیبر پختونخوا سرکاري هسپتالونو کلاس فور ملازمان نن هم په هړتال دي ملازمانو درد کور کړی راتلونکي څلېرویشت ګنټو کې غوښتنې پوره نه شوې نو بیا به د حالاتو ذمهوار صوبایي حکومت وي د هړتال له وجې مریضان د یو شمېر مسلو سره مخ دي جمعیت علماء اسلام فی یومی تاسیس سبا نه شروع کیدونکې دی دې لړکې موټر وے او نیشنل های وے پولیس ټرافیک پلان جاری کړی د پلان تر مخه د اسلام آباد او پینډی نه پېښور ته راتلونکي ګاډي به برهان انټرچینج نه ایم ون استعمالوي د میانمار سیاسي مشر نوبل انعام یافته آنګ سان سو جی په ملک کې د مسلمانانو نسل کشۍ باندې سترګې پټې کړې وایي دې چې دا خبره صرف ګونګو سیرې چې مسلمان اقلیت خلاف د نسل په بنیاد کاروایانې رواني خو د دې خبرې اعتراف یې کړی چې رخائن صوبه کې حالات کړکېچن دي شام کے مشتبہ کیمیائی حملے پاڑا متحدہ قومن سلامتی کونسل ایمرجنسی غونڈہ شوی چې پکې امریکې د صدر بشار الاسد خلاف کاروایانې کولو غوښتنه کړې روس ته څه قسمه داسې کاروایۍ مخالفت کړې د امریکې صدر ډونالډ ټرمپ متنازع صدارتي احکاماتو نه پس یو بل حکم ټرمپ خپل چیف سټریټجیک اسٹیو د امریکې د قومی سلامتی کونسل نه برطرف کړې خیبر پختونخوا په شمول د مځکني برخو کې وریځې خوري موسمیاتو محکمه وایي چې ملک په برنو سیمو کې نن هم د باران امکان دی بلخوا بلوچستان وزیراعلی صوبه کې له زیاتو بارانو سیلاب اندېښنې له وجې امدادي ادارو ته چمتو اوسېدو هدایت کړې فاٹا سپر لیگ مقابلے خپل زور او شور سر جاری لیگ کے بعد نن شپږ میچونه لوبولی شي دغه میچونه به باجوړ او خیبر ایجنسی کې لوبیږي خیبر نیوز د فاتا سپر لیگ آفیشل میڈیا پارٹنر دی او زما وطن خیبر پختونخوا وطن د خپل او خایست وطن د خیبر نیوز ځانګړي نشریات د زیبا وطن په نوم نن په شپږمه ورځ هم روان دي دې خصوصي خپرونه کې به نن تاسو خصوصي ډاکومنټریز او پروګرامونه کتلی شئ بلیٹن آغاز وکو دا ٹول نمک کے بتا سلا درکو مهم خبر پی خبر یکتو تانے حدود کے پس سرکاری گاڑی مان دے ڈز شیوی دیو دغی ڈز پا نتیجہ کے درے سرکاری اہلکاران چوبل شیوی دی پی خبر یکتو تانے حدود کے پس سرکاری گاڑی مان دے نامعلوم و تنام لا طرف پر ڈز اکڑی شیوی پا دغی ڈز کے درے سرکاری اہلکاران چوبل کڑی شیوی دی تازہ ترین تفصیلات پا خلو خپل ہمکار واجد ہوتی نا واجد سے تفصیلات لرئی
بالکل صدف د پولیسو د وینا تر مخه دا ویل کېږي چې دا د یکتوب تاڼې چې کوم حدود دی چوا ګجر چوک دی په دغه چوک کې چې دی نو درې سرکاري اهلکارو سبزي اخیستله په دغه دوران کې د هغې په وین باندې نامعلومه کسانو ډزې کړې دي د دغه ډزې په نتیجه کې چې دی نو درې کسان جوبل شوي دي دا سرکاري اهلکاران دي په دې کې د یو کس نوم عبدالرحمان ولی نور اکبر دی چې د نوخار سره تعلق دی دویم کس چې کوم په دې کې جوبل شوي دی هغه ګلمرجان نمره او د والد صاحب نوم یې چې دی نو بادر خان دی دا د سرای نورنګ دی او د دریم کس د چې کوم جوبل شوي دی هغه لا تر اوسه پورې تصدیق د نوم نه دی شوی دا درې واړه کسان چې دی په جوبل جوبل حالت کې کوم سرکاري اهلکار دی دا لیډی لیډینګ هسپتال ته راولې شوی دی کله چې د خیبر نیوز د لیډی لیډینګ هسپتال د ویان سره خبرو شو دا هغوی د وینا تر مخه په دې کې چې ګلمرجان نومي کس د هغې عمر 50 کاله ده د هغې حالت انتهایي مرګونه ښودلې کېږي بل دا هم ویل کېږي چې دغه ایریا چې کوم دنو دا انتهایي حساس ده او په دغه حساس ځای کې چې دنو عموما داسې پېښې مخې ته راځي په دې کې سبب دا ده چې جمیل چوک یا چوا ګجر چوک کې دا چونکې مضافاتي علاقې دي لہذا په مضافاتي علاقو کې عموما داسې پېښې مخې ته راځي موجوده وخت کې دا چې کوم نوی اپډیټ د هغې مطابق درې کسان په دې کې ژوبل دي د یو کس چې دنو حالت انتهایي مرګونه ښودلې کېږي او دا درې واړه ژوبل کسان چې سرکاري اهلکار دي دا باقاعده توګه باندې لیډی لیډینګ هسپتال ته رسول شوي دي چې ډېره مننه واجه تاسو تفصیلات راکول یکه تانې حدود کې په سرکاري ګاډي باندې ډز شوې ډزو په نتیجه کې درې سرکاري اهلکاران جوبل شوي کم چې پسم دستي توګه باندې هسپتال ته رسول شوي دي دغه جوبل تنانو کې د یو حالت مرګونه ښودل کېږي مخبکو باجوړی جنسی تا چرته چې سالار زئی تحصیل کې یو کور چپ پریوته چې پکې یو ماشوم په شمول درې کسان په حق رسیدلی او یو جوبل شوی باجوړی جنسی سالار زئی تحصیل ماندل سیمه کې یو کور چپ خورځېدلی کور چپ پریوته په خکه کې یو ماشوم په شمول درې کسان په حق رسیدلی او یو جوبل شوی جوبل شوی کس ته جنسی هډ کوارټر هسپتال خارتا رسولی شوی دی مړو کسانو کې د زنانو ماشوم شامل دی پولیټیکل انتظامی علاقه کې امدادي کارویانی شروع کړی دی پینډه او اسلام آباد په شمول د خیبر پختونخوا مختلف علاقو کې د ملک په بالایي سیمو کې پاسمان او ریاض خبري دي چرته تیز او چرته نری باران وریږي او موسمیاتو محکمه وایي چې ملک په زیاتره برخو کې به راتلونکو اته سلويخ غنټو کې موسم صفا شي موسمیاتو محکمه له لوري جار شوی بیان کې ویلي شوی چې راتلونکو سلويخ غنټو دوران د خیبر پختونخوا مختلف علاقو لکه مردان چارسدا ملکنډ کوهاټ بنو ډیویژن فاټا اسلام آباد پینډه سرگودا فیصل آباد ڈویژن کشمیر او گلگت بلتستان بیلو بیلو سیمو کې د تیز هوا غانو سره د باران امکان دی بیانیه کې زیاته کړې شوې ده چې دغه دوران په غریزو سیمو کې د ځمکې خویدو هم اندېښنه ده موسمیاتو محکمه وایي چې راتلونکي اته څلوېښت ګنټو دوران ملک په زیاتره برخو کې موسم صفا کېدو امکان دی ولی کشمیر او گلگت بلتستان بیلو بیلو برخو کې باران ورېدی شي د موسمیاتو محکمې دا هم ویلي چې راتلونکي شواروز دوران د بلوچستان په مختلفو علاقو کې تیزی سیلۍ او طوفان امکان دی محکمہ موسمیاتو د بلوچستان په بیلو بیلو ضلعو کې طوفانی هواګانو باران امکان سرګند کړی وزیر اعلی بلوچستان هدایات باندې هنګامي صورتحال مخنیوي لپاره د پی ڈی ایم اتا چمتو اوسېدو هدایات کړې شوي تیر ورځ بلوچستان سیبی خار کې تیز هوا غانو چلے دو لکبله سیبی وابډا گریټ سټیشن کې فنی خرابی راغلی و چې لکبله سوارلس فیډرز څخه وو غنټې د بجلی فراهمي زنډول شو و وزیر اعلی بلوچستان نواب ثناء الله زهري په ہدایت باندې بلوچستان وزیر داخله میر سرفراز بوکټیو پی ڈی ایم اے ڈی جی محمد طارق ته ضرور امدادي سامان پوره کولو ہدایت کړی شوې دي پیښور های کورټ سوارلس عدالتی افسران معطل کړي معطل کړي شي افسرانو کې یو ډسټرکټ اینڈ سیشن جج او اډیشنل سر ډسټرکټ اینڈ سیشن ججان شامل دي دغه افسران د خرابې کارکردګۍ له وجې د خیبر پختونخوا ګورنمنت سرونټ قانون لاندې د خپلو څوکو نه لرې کړی شوي پیښور های کورټ رجسټرار لخوا جاري شوي بیان کې ویلي شوي دي چې معطل کړي شوي افسرانو کې ډسټرکټ اینڈ سیشن جج سردار محمد ارشید د اډیشنل ډسټرکټ اینڈ سیشن ججان ملک امجد رحیم ممجد مخدوم رفت عامر محسن علی ترک کیسر رحیم او منظور قادر شامل دی
فهرست کې د 400 شپکر تحصیل اډیشنل ډیسټریکټ اند سیشن عبدالحکیم هاشمی هم ځای جوړ شوی. دین علاوه شپږ نور معطل کړی شوی سینیئر ججانو نه سیول ججانو کې لوړ دیر سفیر کیسر ملک او ایس ٹی عادل اکبر خان ڈبر دیر راشد رعوف او ایس ٹی شاہ حسین شامل دی. دغرنگ سینئر سیول جج جوہر علی شاہ او ایس جی تصور حسین هم د سوکونه لری کړی شوی دی. کال 2018 کې سوګند پورته کولو دستورو کې د پېښور های کورټ چیف جسټس یحییٰ افریدی ټول ډسټرکټ او سیشن ججانو له خبرداري ورکړی وو چې کارکردګي دې ښه او کرپشن دې ختم کړي، غني په ضد به سخت کاروایی کولی شي. دغه افسران د خرابې کارکردګۍ له وجې د خیبر پختونخوا ګورنمنټ سرونټ قانون لاندې د خپلو سوکونه لری کړی شوي دي. کوهاټ کې ترهګرۍ مخنیوي ادارې سی ٹی ڈی کاروایی کړې ده. کاروایی په مهال یو ترهګر گرفتار کړی شوی. سی ٹی ڈی وایي چې ترهګر تعلق کل عدم تنظیم سره دی. ترهګرۍ مخنیوي ادارې کوهاټ کې کاروایی کړې چې پکې یو ترهګر سی ٹی ڈی ته په لاس ورغلی. د سی ٹی ڈی چارواکو وینا مطابق نیول شوی ترهګر بلخې نه یو نیم کیلوګرام بارودی مواد نور وسله برآمد شوی. سی ٹی ڈی دا هم وایي چې نیول شوی ترهګر تعلق ته کل عدم تنظیم سره دی او پلټن لپاره نامعلومه ځای ته منتقل کړی شوی دی. صوبائی حکومت خیبر پختونخوا کې د سی پیک منصوبې حفاظت لپاره د نوې سیکیورټی فورس جوړولو منظوري ورکړې. داخله محکمه وایي چې نوې فورس 2200 اهلکاران برتی کولی شي. هغه ځایونو کې به ډیوټي کوي چېرته چې سی پیک کار روان دی. د نوې فورس لپاره به یورپ 40 کروڑ روپو ساز و سامان اخیستی شي. نور تفصیل ګورو د زاهد عثمان په دې رپورټ کې. د خیبر پختونخوا صوبائی حکومت د سی پیک منصوبې سیکورټي خکولو د پاره سی پیک فورس جوړولو په بقاعده توګه منځوري ورکړې ده. اعلامیې مطابق په اولانه مرحله کې به 2100 اهلکاران برتی کولی شي. خیبر پختونخوا حکومت پاک چینا اکنامیک کوریډور منصوبې په صحیح توګه ترسره کولو او مستقبل کې څه قسمه بدمنۍ مخنیوي کولو د پاره خصوصي سیکورټي فورس برتی کولو دغه فیصله کړې ده. د محکمې داخله له اړخه جاری شوی بیان تر مخه سی پیک فورس کې به پولیس، سیکورټي فورسز او په کنټریکټ بیس باندې اهلکاران برتی کولی شي. بیانیه زیاتوي چې سی پیک فورس اهلکاران به په خاص توګه د صوبې هغه ډیویژنو کې تعینات کولی شي کم ډیویژن چې د دغه منصوبې برخه دي. د سی پیک منصوبې کامیابۍ لپاره صوبائی حکومت په اولنۍ مرحله کې 1.2 اربع روپۍ د سیکورټي لپاره اخیستونکي اسلحې، ګاډو او نور سازو سامان لپاره ورکړي دي. ولې وخت سره سره به د سی پیک فورس په وسایلو او تعداد کې غزونې کولی شي. بیانی تر مخه په دغه سلسله کې به محکمه داخله او قبایلو امور خیبر پختونخوا کې د دې لپاره خصوصي سیل جوړولی شي کم چې به په روزانه بنیاد د سی پیک منصوبې داخلي او نړیوال امورو جایزه اخلي. زاهد عثمان، خیبر نیوز، پېښور. اسلام آباد تر نو تاری په حدود کې سیکیورټي ادارو سرچ آپریشن کړی او اته شکمن کسان یې گرفتار کړي. تر نو تانې د حدود په مختلفو سیمو کې سیکیورټي ادارو د آپریشن رد الفساد د لاندې کاروایانې کړي او اته شکمن کسان یې گرفتار کړي. یاد ادوی چې آپریشن رد الفساد لاندې ټول ملکې ترهګرو سهولتکارو په ضد کاروایانې روانې دي. سرخار اسلام آباد کې هم کاروایی دوام لري چې پکې تر دې دمه یو شمېر شکمن کسان گرفتار کړی شوي. د ملک کې د ترهګرۍ پېښو وروسته د آپریشن رد الفساد کې تیزی راغلې او په سرخار اسلام آباد کې روزانه په بنیاد کاروایانې کیږي. د جی یو آئی 7 سال یومی تاسیس به سبا نه شروع کیږي. اجتماع لپاره سیکیورټي په شمول ټول انتظامات مکمل کړی شوي. بلخوا د اجتماع لپاره خصوصي ټرافیک پلان هم تیار کړی شوی. د جی یو آئی 7 سال درې ورځنۍ دا یومی تاسیس به د روانې میاشتې 9 نیټې پورې جاري وي چې پکې به د غیر ملکي وګړو په شمول په لکونو تعداد کې خلک ګډون کوي. اجتماع لپاره د سیکیورټي په شمول ټول انتظامات سرته رسولي شوي. بلخوا د اجتماع لپاره خصوصي ټرافیک پلان تیار کړی شوی چې تر مخه به پنډی اسلام آباد نه پېښور ته راتلونکي ګاډي د ټرافیک لپاره M1 موټر وے برهان انټرچینج استعمالوي. همدغه رنګ پېښور نه پنډی اسلام آباد ته تلونکي ګاډي به M1 موټر نه چمکنه انټرچینج استعمالوي.
د سینیٹ ڈپٹی چیئرمین مولانا عبدالغفور حیدری ویلی چې عالمی اجتماع لپاره ټولې تیاریاں مکمل دي او نړۍ نورو ملکونو نه هم اجتماع کې د ګډون کوونکو د راتګ سلسله شروع شوه. پېښور پریس کلب کې خبری غونډې ته را مولانا عبدالغفور حیدری وینا وا چې جمعیت علماء اسلام عالمی اجتماع کې ګډون لپاره هند، بنگلہ دیش، هانګ کانګ، جنوبی افریقا نور ملکونو نه د خلکو راتګ سلسله شروع شوه. دا چې اجتماع کې به تعلق تر سند ګوټ کې سیمې سره دی. د پېښې ذمہواري د کل عدم تنظیم بلوچستان لیبریشن فرنٹ په خپل سر اخیستې ده. بلوچستان د ټلو عدالتونو څخه وکیلانو هړتال اعلان کړی. هړتال د وکیل یوسف بادزئی سره مخالف ګروپ ته جګړې کول له کبله کړی. د وکیل یوسف بادزئی د خپل ذاتی جایداد مسله د مخالف ګروپ سره روانه چې تېره ورځ د کوټې ایئرپورټ روډ باندې مخالف ګروپ سره مخامخ شوي او یو بل سره لاس په ګریوان شوي. د کمې وروسته چې بلوچستان های کورټ بار او کوټې بار په وینا باندې بلوچستان د ټولو عدالتونو څخه بایکاټ اعلان کړی. د وکیلانو بایکاټ له وجې بلوچستان اولس د لویو مشکلاتو سره مخ دی. مزید خبرونه له راځو خو سخلو یو وړکې شام دما خیبر نیوز سره راځو. زما وطن خیبر پختونخوا وطن د ښکلا او ښایست وطن. د خیبر نیوز ځانګړي نشریات زیبا وطن په نوم نن په آخري ورځ جاری دي. دې خصوصي خپرونو کې به نن تاسو خصوصي ډاکومنټریز او مختلف پروګرامونه کتئ شئ. زیبا وطن د خیبر نیوز هغه فلیګ شپ سپیشل ترانسمیشن دی کوم چې خیبر پختونخوا تعلیمي، تاریخي، ثقافتي او سماجي اړخونه ټولې دنیا ته پیش کوي. زیبا وطن په نوم باندې دې خصوصي ترانسمیشنز کې مختلف پروګرامونه، ډاکومنټریز او مباحثې شامل دي کوم چې د مخکې نه ریکارډ کړی شوي. نن په آخري ورځ د زیبا وطن په دې خصوصي خپرونو کې تاسو لپاره خصوصي ډاکومنټري او مختلف پروګرامونه نشر کولی شي. زیبا وطن بنیادی مقصد ټولې دنیا کې خیبر نیوز کتونکو ته د خیبر پختونخوا خلکو تهذیب، ثقافت، تاریخ او ځوان کول متعلق معلومات ورکول دي. دا وطن دے کور زمون، دا وطن دے گور زمون. خیبر نیوز راوڑے تاسو لپاره پوره یو هفته دا زمون زیبا وطن خایو په تاسو سره پښتونخوا مختلف سیمه تاریخ او کلتور په ژوندون د جنت نظارې. ګورو د سیار علی شاه دا رپورت. دا وطن زیبا وطن، خیبر پختونخوا وطن. خیبر نیوز د خیبر پختونخوا ښکلا، تاریخ، ثقافت او تعلیم په حقلا د زیبا وطن په نوم هفته مانځي، کومه چې د اپریل میاشتې وړومبنۍ نیټې نه شروع شوې ده او تر د شپږمې نیټې پورې به جاری وي. زیبا وطن بنیادی مقصد ټول نړۍ کې د خیبر نیوز کتونکو ته د پاکستان مهمې صوبې خیبر پختونخوا، د پاکستان د ټولو نه ښکلې خلکو او د هغې زرخیز تهذیب او تمدن، ثقافت، تاریخ او د ځوان کول په اړه معلومات ورکول دي. د زیبا وطن په نوم خصوصي نشریاتو کې به د خیبر پختونخوا تعلیمي، تاریخي، ثقافتي او سماجي اړخونه نړۍ ته وړاندې کولی شي. سپکې د خیبر پختونخوا په مختلفو ضلعو ډاکومنټریز، پروګرامونه او مباحثې شامل دي کوم چې د مخکې نه ریکارډ کړي شوي دي او دا به د 1 اپریل نه تر 6 اپریل پورې په خیبر نیوز خپرولی شي. د خیبر پختونخوا په مختلفو ضلعو جوړ ډاکومنټریز کې بعد دغه ضلعو تاریخي اهمیت، کلتور، تهذیب او تمدن، تعلیمي سطح په شمول قدرتي ښکلا او سیلګری ځایونو په حقلا کتونکو ته معلومات ورکولی شي. د غرنګ د نوي کل نوي اعظم په نوم د ځوانانو لپاره خصوصي پروګرام هم وړاندې کیږي چې پکې د 13 کالو راهیسې روانې ترهګرۍ باوجود د نوي کل لخوا د خپل مستقبل لپاره د مثبت عزم څرګندونه شوې ده. خیبر نیوز تیر وختونو کې هم د خیبر پختونخوا مثبت اړخ نړۍ ته وړاندې کړی دی او راتلونکي وخت کې هم د داسې قسمو پروګرامونو جاری ساتلو عزم کوي.
उस पर आजू मुहिम खबर तरफ था कामी टीम कप्तान मिसबाह उल हक द टेस्ट क्रिकेट ना हम द रिटायरमेंट ऐलानों को द वेस्ट इंडीज खिलाफ पा जमा अखीरी सीरीज विदा बैनादा द मिसबाह उल हक रिटायरमेंट ना पास पा डोमेस्टिक क्रिकेट लोबो मिसबाह उल हक दा हम वही चे दून दौरान के मारे क्रिकेट ला पार कड़ी क्रिकेट ता पारा मा हमेशा मुस्बत सोच साथ ले रे पदे हवाले सर बनोर तफसीलात अखलोक पल हमकार आसिफ अली नासिफ से तफसीलात ला रही बिल्कुल सदर संग जिता खबर उकड़ा मिसबाह हक ऐलान करो मिसबाह हक खुदा ऐलान तकरीबन हर साल दो जरा शपालस की इंग्लैंड से चकले सीरीज उदा पाकिस्तान दागिन रूस तक करो और वीडियो ख्वाहिश जाहिर करो चाहो जो दगा प्रेदम कप्तानी प्रेदम हो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ला रखाओ की दबाव से वाशो दावर तू वेले शो जी सीनियर लोग गौड़ो कर मैं दे चलो जी तो कप्तानी वसा ऑस्ट्रेलिया का टूर उस न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया टूर ऑस्ट्रेलिया बदतरीन टूर होता पाकिस्तान पर टेस्ट के मो पर वन डे के मो टी ट्वेंटी के संग इसका शू कतल नो बागी की हम मिसबाह हक चले ना आगे दौरान हुए चेहरा जो नोर कप्तानी ने शम को वाले बाकायदा आगे टेम की मिलान को खुबार हाल ब्याम द शेरी अरखान न वजह शेर खान चले ना आगा वर्त द ऑप्शन वर कुछ खैर आखिर ने चिकम सीरीज द वेस्ट इंडीज द दा वलो बो द दिन अपस द रिटायरमेंट चले ना तो ऐलान को वाले शुवस रज रुलांदी शेरी अरखान खपल स्टेटमेंट जारी को श्रीलंका की और वो दा खबर उकड़ा चेहरा मिसबाह हक चले ना दाखिर ने सीरीज दे और दे दिन अपस चले ना मिसबाह हक तब दगो वेले शी चेहरा अलविदाई अलविदा और तवेले शी और बदिया चले ना साफिया ना दागर ना दा पुख्ता ना मकड़ा चाहे सादा मिसबाह हक सर पदियाड़ा बने से खबर या तेरे शेव हुए और कोने वे शेव शेरियार खान हुए चिदी की दा खबर आता रो तो इस किस्म जरूरत निश्ता दा मख की ना दा फैसला शेव दा खबर डंडा نو دغه یقینا چې چیرمن کرکټ بورډ د طرفه چې کله پرون دا له ټاکنه مشوره د ټیم سکواډ ټاکنه مشوره چې دغه د طرفه د سټېټمنټ راغی نو مسوال حق ته چې د هغه یو قسم له چانس ملو شو چې هغه کله میډیا تر شو په هغه خپل باندې دغه اظهار رائے چې نو اظهار یو کوچر زو باقی کپتانې نه لاس په سر کېږم جی صدف جرمن ناصف تفصيلات لپاره افغان کډوالو بلوچستان هم د واپسي عمل روان دی په چمن کراسینګ پوینت ته دوی لپاره ست تنظیمات شوی دي راځي چې وګورو د بلوچستان څخه د افغان کډوالو خپل یواد افغانستان ته ستنېدو لړۍ د 3 اپریل څخه پیل شوې ده خدا تر اوسه پر سرګند نه ده چې په سش کال کې څو کډوال خپل یواد ستنه شوی دي چې وجه د یو ان ایچ سی آر عمله ده چې په دې اړه و میډیا ته هیڅ ډول معلومات نه ورکوي د سرګندېږي چې د یو ان ایچ سی آر عمله په سش کال کې خپل کار ته سنجیده نه ده د خیبر نیوز ټیم له 3 اپریل څخه د یو ان ایچ سی آر د عملې سره پر ټلیفون رابطه کوي چې د افغان کډوالو خپل یواد ستنېدو په اړه معلومات ترلاسه کړي خو د یو ان ایچ سی آر عمله د خیبر نیوز ټیم تر وژه تیروي او د بیلابیلو دفترونو حواله ورکوي چې معلومات له پلانا دفتر څخه واخله خو دغه دفتر رابطې لمبر هم نه ورکوي خو کله چې د خیبر نیوز کوټي څنګه د کوټي بلیلی افغان کډوالو ستنېدو دفتر ته په خپل ورغلی نه د پوټي جوړولو اجازه ورکړه او نه څه معلومات ورکړل چې زمرد ادارې د اکامې بالا د خواڅخه اجازه نسته بس دومره ورته وویل سو چې افغان کډوال هر ورځ استول کیږي خود دفتر د ننه یا د دفتر مخ کې هیڅ ډول کډوال نشکار کېدل او ورته وویل سو چې د کوټي افغان کډوالو کمشنری سره رابطه وکړي خود خبر نیوز کوټي ته د کمشنری د دفتر نمبر ورکول څخه هم نټه وکړه کله چې د خیبر نیوز ټیم د افغان کډوالو د کوټي کمشنری ور په خپل ورټه کوي نو لومړی دا جواب ورکول سو چې دفتر کې څوک نشته خو وروسته تر وره پوری حال راغلی چې ډایرکټر پروګرام ناست دی کله چې له هغه څخه د افغان کډوالو خپل هیواد ته د ستنېدو په اړه معلومات وغوښتل سول نو هغه هم د معلومات ورکول څخه انکار وکړي چې ماته اجازه نسته چې له دې څخه دا څرګندېږي چې د یو ان ایچ سی آر عمله د افغان کډوالو خپل هیواد ته ستنېدو کې هیڅ دلچسپي نه اخلي چې له کبله به افغان کډوال له سختو کړاوونو سره مخامخ شي خیبر پختونخوا پولیس لاړخه هری پور ضلع کې زنانو لپاره ډرایوینګ سکول پرانستل شوی تحصیل د مہر سیما په دې رپورت کې خیبر پختونخوا له اړخه هری پور ضلع کې په لومړي ځل د زنانه او نارینه لپاره پولیس ډرایوینګ سکول جوړ کړی شوی دی چې په دې کې نارینه سره سره زنانه هم په ګڼ شمیر تعداد کې ډرایوینګ از د کورو لپاره داخلي اغشتي دي دې سکول کې زنانه لپاره خاص طور فیمیل استادان اخودل شوی دي چې هغې ته زنانه انسټرکټر د تھیوري کلاسز نه واخلې تر روډ د پاسه ګاډي چلولو پورې د زنانه سټوډنټانو رهنمایي کوي او هغې ته مکمل ډرایوینګ از د کوي په دې سکول کې سټوډنټانو ته انټرنیشنل ډرایوینګ قوانین آگاهي
د ګاډو مکینیکل پرزو او روډ د پاسا هر ټریفیک قوانین په باره کې مکمل کورسونه هم خودلی کیږي ډرایوینګ از د کوون کی زنانا سټوډنټانو او د پولیس ډرایوینګ اسکول انسټرکټرانو خبر نیوز دا خبرو اترو کې صدارنګ اویل اس میں ہمارے پاس 50 پلس جو ہیں ٹریننگ کر چکی ہیں لیڈیز اور 19 جو ہے وہ انڈر ٹریننگ ہیں اور ساری ماشاءاللہ اچھی ویل ایجوکیٹڈ اور اچھی فیملی سے آ رہی ہیں ان میں ڈاکٹرز بھی تھیں لائرز بھی تھیں ٹیچرز بھی تھیں ہاؤس وائف بھی ہمارے پاس آئی ہیں اور یونیورسٹی اور کالج کی اسٹوڈنٹس بھی آئی ہیں ایجوکیٹڈ فیملیز کے ساتھ ساتھ یہاں پہ ہمارے پاس سیکھنے کے لیے ہم لوگوں کے ساتھ یہاں کی ہری پور کی ججز بھی موجود ہیں جو سیکھ رہے ہیں یہاں پہ ڈرائیونگ پہ ہمارے ہری پور میں بہت خوشی کی بات ہے کہ فرسٹ ٹائم لیڈیز کے لیے پولیس ڈرائیونگ اسکول اسٹارٹ کیا گیا تو میں ان کے ادارے کا بھی بہت شکریہ ادا کرتی ہوں اور اس کو چلانے والوں کا بھی بہت شکریہ ادا کرتی ہوں کہ اتنا اچھا ادارہ انہوں نے ہمارے لیے قائم کیا تاکہ لیڈیز کو آگے جانے کا موقع مل سکے یہاں پہ لیڈیز سکھانے کے لیے ہمیں سکھاتی ہیں اور یہ ہماری میم جو ہے بہت اچھا سکھاتی ہیں وہ ان سے آئیں اور سیکھیں اور بہت اچھا سیکھ کے جائیں گی میری طرح یہاں پہ ان کو ہم ٹریفک سب سے زیادہ ادھر ٹریفک میں آنا جانا ان کا ہو رہا ہے اس سے گاڑی کو اوورٹیک کرنے میں اور دوسری گاڑی جب ان کو اوورٹیک کرتی ہے اس بارے میں ہم بتاتے ہیں کہ اس نے ابھی آپ کو اوورٹیک کیا آپ نے اس کے پیچھے کس طرح چلنا ہے اسپیڈ بریکرز ہیں کھڈے ہیں اور ٹریفک کے علاوہ ہم آگے خاص سے کئی گاؤں تک جاتے ہیں جس طرح ہم لوگ اب یہاں پہ آ کے ڈرائیونگ کو انجوائے کر کے سیکھ رہے ہیں تو اسی طرح باقی لڑکیاں بھی آگے آئیں اور ہر کام میں مردوں کی طرح وہ بھی ہر کام کر سکتی ہیں کہ عورت یہ سمجھ لے کہ ہم کسی سے کم نہیں ہیں بہت اچھا لگ رہا ہے گراؤنڈ سے نکل کے روڈ پہ آنا بہت اچھا لگ رہا ہے یہاں پہ اس روڈ پہ ہماری ابھی ہم کر رہے ہیں یہاں پہ 4 سے 5 کلومیٹر ہم یہاں پہ ڈرائیو کروا رہے ہیں ہماری ٹیچر یہاں پہ اور ساتھ میں ہمیں اسپیڈ بریکر کھڈے وغیرہ اور اوورٹیکنگ کے بارے میں ساتھ ہمیں بتا رہی ہیں اور ساتھ ہم سیکھ بھی رہے ہیں اور کچھ انجوائے بھی کر رہے ہیں دا کورس ختم دو نپس سرٹیفکیٹ سرا سرا دا روڈ ٹیسٹ پاس کولو نپس دیتا ارضی طور دا 2 سلیخ ورزو لائسنس ہوم ورکلو کی گی دا کیمرامین مفور رحمان سرا مہر سیماب خیبر نیوز ہری پور صوبائی حکومت ناقص کارکردگی خود روزانہ پا بنیاد میڈیا کے پگو تکی گی بلی حکومت خ کارونا ڈیر کم دا میڈیا مخ ترازی خود زمونگا خیبر نیوز تا دا اعزاز حاصل دے چہ ہر خ نہ خ کار دا ٹولنا مخ کے پگو تکوی دا سٹریٹ چائلڈ دا پارا جوڑ شوی زمون کور کے پیخور معشومان تا دا یورپ پر رنگ سہولیات حاصل دی تفصیل دا رشیدہ فاق پا دے رپورٹ کے دا منظر چرته د یورپ امریکا او یا د انگلینڈ نه دی بلکې د پیښور په چر صداروړ د بسهار ماشومانو د هغه ځای دی کوم چې د خیبر پختونخوا حکومت زمون کور په نوم په خصوصي توګه د سټریټ چایلډ ماشومانو په نوم کړی دی په دې کور کې نه صرف بسهار ماشومانو ته پناه ورکول کیږي بلکې داسې تعلیم او تربیت هم ورکول شي چې د های کلاس د پرایویټ سکولونو ماشومان هم ورته ګوته په خوله پاتې کیږي زمون کور ایڈمن خیبر نیوز تا دا سے تفصیل راکڑو الحمدللہ دلتا چھ مونگ سرا 124 معشومان دی او 124 معشومان مونگ دلتا خیال ساتو دی کی فی الحال مونگ سرا حکومت مونگ لا 157 ملین گرانٹ نیٹ را کڑے دی مونگ دا دغه دا پارا چھ کم دے فنڈ ریزنگ بکو دغه دا پارا با مونگا مختلف ادارو تا ریکویسٹ کو چھ اگی مونگ سرا چھ کم دے پدغه کی امدادو کی او د ماشومان چې کوم ضرورت دی هغه مونږ په دغه صحیح طریقې سره پوره کړی شو په دې مرکز کې موجود ماشومان د خپل خوشحالي اظهار صدا سي کوي دلته ډیر خوشاله يم دلته مونږ سره یو سر مینا کوي مونږ سره اجازه سره مینا کوي کوم د کېل خي پیټر ته خي انم الله برا ته خي دلته ډیر خوشاله يم زه هم چې نور خلکو مراشي دلته کور کې سبق ته نشته دلته ورځ دلته وخت سبق حاصل کی په دې مرکز کې داسې ماشومان ته هم د صحت د اصول په مطابق دومره ښه خوراکونه ورکول کیږي کوم ته بچ د سړک په غاړه دوه وخته وچه روټۍ هم نصیب نه و په مرکز کې جمعات لایبرری ښه صفا سوترا کیچن او میز هم موجود دي ماشومان ته د تعلیم سره سره د ښه تربیت د پاره هم خصوصي تنظیمات شوي دي دا سکول دا ویان پا مطابق دوی سرا با هر ماشوم دا اتلا سکالو پوری موجود وی دا اتلا سکالو نا پس با هم دا اداره دا هر ماشوم دا خ او روخان مستقبل پا خاطر هر قسم راست دا ماشوم سرا جاری ساتی یقیناً چه دا خیبر پختونخوا دا حکومت دا کارنامه دا صفت ورده باید دا سی مرکزونا پا نورو خارونو که هم جور کریشی
کوم چې د بسهاره ماشومانو لکه د مور خیال ساتي. دا کیمرامین آصف قادری سره رشید آفاق، خیبر نیوز، پېښور. ملکنډ ضلع کې د کټ ګاډو په ضد عملیات پیل کړی شوی. تر دې دمه په ګڼ شمېر کې ګاډي د انتظامیې په ګوتو ورغلي. په دې عمل خلاف علي خیل قوم جرګه شوی، دړکۍ ورکړې چې حکومت دې اولس ته لاسونه روزګارونه نه اخلي. ګینې په احتجاج به لاس پورې کړي. تفصیل عمران ذریعہ په دې رپورټ کې. د کمشنر ملکنډ ډویژن په خصوصي ہدایتو ضلعي انتظامیې ملکنډ ضلع کې د کټ ګاډو پر ضد عملیات پیل کړي، او تر دې دمه یې بې شمار ګاډي چې پکې موټرې او سوزکي شامل دي نیولې دي، او په روډونو ګرځېدونکي دارنګه نور ګاډي به هم نیولې کېدی شي چې له کبله یې مقامي ولس او سیاسي جماعتونو په ډاګه مخالفت کړی دی. هم په دې لړ کې د علي خیل قوم د سوري لاندې الډن ډیری کې جرګه او احتجاجي مظاهره وشوه چې پکې د سیمې خلکو په ګڼ شمېر کې ګډون وکړو. په دغه موقع د جرګې شریکو خلکو د انتظامیې او صوبایي حکومت پر ضد ناری وهاله، او د دې عمل غندنه وکړه. جرګې ته مشرانو ابرار یوسفزای او کرنل ریټایرډ محمد جمیل خپل خبرو کې وویل چې ملکنډ ډویژن ټیکس پریزون علاقه ده، ځکه چې دلته د روزګار موقع په نشت برابر دي، او د کټ ګاډو د روزګار لکبله په جرمونو کې د ډېر حد پوري کموت راغلی. خو ځلی انتظامیه د سیمې خلک بے روزګار کول او جرمونو طرف ته مایل کول غواړي، د کومې نتیجه چې ډېره خطرناک ده. او د ملکنډ ډویژن کې یو څه پالیسي چې کبدا جوړ کی کوچری بته داسې ته ګورې شروع کړ، بیا به ټول برکت ډویژن پر کوم فرق پچ کړ، موږ په احتجاج مجبور شو، او بیا به موږ د صوبایي حکومت ته په دره ټول برکت ډویژن شروع کړو. ولې چې دا د برکت ډویژن په آزاد حیثیت باندې تعین مطابق ګټه حمله ده، موږ په برکت ډویژن کې داسې غیر قانوني اقدامات ته حکومت نه برداشت کوو. بل اړخ ته ډیپټي کمشنر سید ظفر علی شاه دا دریس خپل کړی دی چې د کټ ګاډو هیڅ مستقبل نشته، ځکه چې د سپیر پارټس لپاره راوړې شوې ګاډي هیڅ کله هم خپل شناخت نشي موندې. په دې سلسله کې موږ کټ ډاون شروع کړی دی، خو په دې ما سره نن زموږ لوکل ایم پی صاحب او ډسټرکټ نادیب صاحب دواړه مشترکه تور باندې راغلي، او هغه دا ریکوست کو چې را پبلک ته الیکشن ټایم ورکي چې دی دا کټ ګاډي په خپل د دې سهل روباسي ختمې کی اور روډ ته بیا ناروزی. نو زما خیال د حکومت د اکشن اوستو ضرورت په تطبیق نشي. نو اکارډنګلی مونږه هغه سره غادي کیندانی ورکا چې تاسو دا خبره مونږه کمشنر صاحب سره ډیسکس کو، اور کاغیرا سره اگری کیږي. نو دا فیسیلیټی دا یو آپشن چې کوم دی دا مونږه پبلک ته ملکن ډیسټریکټ پبلک ته بدل ورکو. یاد دی وی چې دا وخت په ټول ډیویژن کې په لکونو کټ ګاډي موجود دي، خو صرف ملکنډ ضلع کې د دې خلاف عملیات پیل کړی شوی. د کومې لوجي کې یو خوا د حکومت مقصد سرته پر رسیدو دی، نو بل اړخ ته د دې عمل لوجي په لویه پیمانه د بیروزګارۍ نوې لهر را روان دي. مقامی ولس د چرواکو نه پټینګه غوښتنه کړي چې د کټ ګاډو باندې د ډیویژن د نورو ضلعو پر رنګ قانون ناپیشي. عمران زریاب، خیبر نیوز، بڑخیلا، ملکنډ. سرخار اسلام آباد کے خارجہ دفتر ہفتہ وار بریفنگ روان دے، پدے حوالے سر بتفصیل اخلو خپل ہمکار اصغر خان عسکری ناسکری سے تفصیلات لری. مننا صدف د خارجه دفتر په ودانه کې د ویاند نفیس زکریا چې کوم هفته وار بریفینګ دی هغه دا وختي روان دی. د ټولونه اول خو هغوی دوه ورځې وړاندې چې په پاڼه چینار کې کومه ځانمرګي بریف شوی وو، او پرون چې په لاهور کې کومه دماکه شوې وه، په هغې باندې د تشویش یعنی د خفګان څرګندونه کړې ده، او د هغې نه وروسته بیا د پاک افغان تعلقاتو په حوالې سره د افغانستان چې کوم کډوال دی د پاکستان نه د ترک په هغې باندې خبرې اترې کړې دي. نو د افغانستان په حوالے سره دا غوی وینا دا وا چې پاکستان دا وختي په پاک افغان پوله باندې چې خپل کم اړخ ته نو په هغه باندې بار چې کم دې کنټاتار چې دې هغه لګوي، او هغه ویل چې دې کنټاتار د لګولو بنیادی مقصد چې دی هغه دا دی چې د هغه طرف نه تر هاګر دلته را نشي، او د دې طرف نه تر هاګر چې کوم دی هغه هغه اړخته لاړ نشي. د دې تر څنګه هغه دا هم ویلا چې په پاک افغانستان کې کم پاکستانیان دي هغه یې هلته کاروبار کوي، نو د هغه په ویزو کې د توسي معاملې چې کوم دی هغه کې مشکلات را مخې ته دي، او ویل چې دغه مشکلاتو د حل کولو لپاره مونږ د افغانستان سره په تماس کې یو، او هغه مو خبر کړی دي چې د پاکستانیان څوک چې هلته کاروبار کوي د کاروبار د پاره ځي راځي افغانستان ته، نو د هغوی په ویزه کې چې کوم د توسي کې کوم مشکلات دي، نو دغه مشکلات چې کوم دی هغه دې حل کړي. د دې نه علاوه د افغان کډوالو د پاکستان نه د افغانستان ته د واپس تک په حواله سره چې د هغوی نه دا پوښتنه وشوله چې تیر کال به یو ان ایچ سی آر $400 چې کوم دی هغه ورکولې، او سخت کال چې دی نو هغوی دوه
سوه ډالر ورکې نو په دې باندې د هغه وینا واچی بنیادی تور باندې خو 200 ډالر ورکې دلې ولګي 13 کال چې کم دی یونټ سی آر دغه پیسې رقم چې کوم دی نو هغه د 200 نه د 300 ډالر پورې سیوا کړې وې چې دا یو خبره و خو به هر حال دغه د هغوی خپل یو معامله ده نو په دې وجه باندې په کار دا ده چې په دې باندې غور وکړل شي د دینا علاوه په 13 هفته کې هغه ویل چې د پاکستان ته د مختلفو ملکونو وفدونه راغلي او په هغه کې د روس وفد هغه یاد کو چین یاد کو افغانستان یاد کو د شانتي یونایټډ کینګډم یاد کو برتانیا چې د هغه وفدونه راغلي او د پاکستان د مختلفو سرکاري چې کم لوړ پوړي چارواکي دي دولتي چارواکي د هغه سره لید کاته کړي وو نو ویل چې په دغه ملاقاتونو کې د دغه هیوادونو سره د پاکستان اړیکې چې کم ده هغه نور هم مضبوطی شوی دی او په مختلفو معاملاتو باندې د پاکستان چې کوم موقعونه هغه ورته واضح کړی دی او وی ویلا چې زمونږ په دې حواله سره د ترهاګرۍ په حواله سره د توانایي په حواله سره د انفراستراکچر په حواله سره د تجارت په حواله سره پیپل ټو پیپل کانټیکټ په حواله سره د دغه هیوادونو د وبدونو سره ګټوري خبرې چې کوم دی هغه شوی دی هم د غرنګي د یو سوال په جواب کې چې هندستان چې کوم دی نو هغه په مقبوضه کشمیر کې د ظلم او د چې کوم بازار ګرم کړی دی نو په دې باندې د هغه وینا دا و چې یاره هندستان الته کې ظلم او جبر کوي نو په دې وجه باندې د هغه نه د عالم د نړیوالي رولولۍ توجه هټاوهلو لپاره بیا هغه په بارډر باندې فایرینګ کوي کم وړاندیز چې 13 ورځ امریکای کړی دی د پاکستان او افغانستان ترمنځ د سالیسۍ په حواله سره نو نفیس زکریا دغه ته هرکلی ویل او وی ویل چې پاکستان د هر قسمه چې کوم مثبت ګامونه پورته کوي د گاونډي هیوادونو سره د تعلقاتو په حواله سره چې هغه د افغانستان دی که هغه د هندستان سره دی نو پاکستان د داسې قسمه کوششونو همیشه هرکلی کړی دی او مونږه د امریکای انتظامیه د موجوده چې کوم کوشش وړاندیز هغوی کړی دی نو مونږه د دې وړاندیز هم هرکلی چې کوم دی هغه کوو صدا کومل تفصيلات لپاره فاټا سټوډنټس فیډریشن سوری لاندې د کورمې جنسې خار په جرګه حال کې سکول داخله رهنمایي مهم په حق لایو دستوري تابع شوې ده دغه دستوري تفصیل ګورو اقبال حسین اقبال په دې رپورت کې یومل کام کله او کور ترقی نشی کوي تر سوچ د دې په نرخ جو کې تعلیم ام شوي نه وي په دې لړکه د فاټا سټوډنټس فیډریشن د سوري دلاندې د کورمې جنسې د سادي خار په جرګه حال کې سکول داخلا رهنمایي مهم یو دستوره تابع شي وي په دستوره کې د سکول الکانو جنکو قبایلی مشرانو د محکمې تنظیم افسرانو پروتوکول چارواکو او سیاسي غړو هم شرکت درلود دستوري ته د وینا په ترڅ کې وینا کوونکو ویل چې د سیلې په دې وخت کې هیڅ یو کام د ترقی په لار قدم نشي کې خوده تر سوچ په دوی کې کړه امشي وی نوی دوی د کورمې جنسې په لس زور راوړو چې دوی د ټوله د وجود هلکانو او د جنکو په تعلیم ورکړي د محل د تعلیم په اهمیت د اف اس اف مشر زاهد شاه او شاعر ګلفام خبر نیوز سره په خبره اترو کې سدسي وویل نو په ټولو سکولونو ګرځ اول به مو داخله حکومت کسون سکول نه د خارج شوی دی غو ریکارډ پروپوز هغه نه بعد به مو غو پلارونو سبب ملوي کو چې دا ورکه ویلې تاسو بستل هغه سره سره حکومت سړی ته دولت یا د پیسو واجب نه غو ته ان شاء الله مو خپل ایجوکیشن پروواید کوو دلته مو خبرې کړې دي سټونه مترخ دي ان شاء الله مو نه ویو بچایم به تعلیم نه پته کیږي په کار سره مو په کار زه هم پیسې راوخلو په خپل لونی زمن کوم بچی شولو دا د علم رونه مو نه په کار د بچ پوت نه کړل شي او د حکومت کورم ایجنسی ده ان شاء الله مخک نه هوس ډیره خاله خو بیا هم د نور جلسې په نسبت باندې بیا کمزور دي د علم په لور سره په کور سره هر پلور دا زمباوري ده او د غفار دي په خپل بچی باندې تعلیم وکي د تعلیم نه محروم پاتې نه کی په کار ده بلخوا ایجنسی ایجوکیشن افیسر لوئر او سنډر کورم بیت الله وزیر او د کوزی کورم اسسټنټ پروتوکول ایجنټ طارق حسن وینا وا چې دوی به سکول داخلا مهم په حواله سره خپل ټول ذمہداریاں تر سره کوي چې کوم بچی د تعلیم نه محرومي پدې شوی دي یا کوم بچی داخله دي شوی کامل دي کفي مل دي ناغاب مرزي په زيده غونډه کاو ان شاء الله سمه میټینګ کل کړای دی نو دا به مرزا خماخه د مهمې چې په ستر کا باندې چې دا بچي مرزا انرولمنت وکړي په دې لړکی مونږ ته د پولیټیکل ایجنټ صاحب دا اړخ نه هم هدایت شوی د فاټا سیکریټریټ او گورنر صاحب نه هم هدایت شوی دي چې هغه ماشومان کم چې په مختلفو ځایونو کې په وړو کې عمرونو کې کارونه کوي
تاسو هغوی په سکولونو کې داخل کړئ چې دغه شان د دوی داخلي دو سره د تعلیم ریشوم سیوا شي او د ملک په ترکه کې پراتلون کې وخت کې خپل کردار تر سره کړي. په هلکانو او جنکو کې د سکول داخلا رهنمای مهم دستورې برمحال مشر ملما ای پی ای لور کرم طارق حسن او نور ملمانو جنکو او هلکانو کې د سکول بستې هم اوویشلې. کیمرامین محمد دسید سره اقبال حسین اقبال، خیبر نیوز، صدا جرگهال، کرم ایجنسی. د بردی مختلفو هسپتالونو کلاس فور ملازمین د خپل غوښتنو لپاره په احتجاج دي. د کومې له وجې چې هسپتالونو کې مریضان د یو شمېر ستونزو سره مخ دي. د حوالې سره تفصیل ګورو محمود ادریس په دې رپورټ کې. د بردیر واړی هسپتال درجه څلورم ملازمینو او کلرکانو د هیلت پروفیشنل الاونس نه میلاوېدو په ضد احتجاجي مظاهره کړې ده او د تیرو څو ورځو څخه یې د خپلو څوکو نه بایکاټ کړی دی او ویلي دي کچری صوبایي حکومت زر تر زره خپلې وعدې پوره نه کړي او د دې ملازمینو ته یې د پیرامیډیکل سټاف په رنګ پروفیشنل الاونس ورنه کړو نو دوی به هم دغسې په احتجاج وي. هیلت پروفیشنل الاونس چې د محکمې صحت مختلف کیټیګریز کې تقسیم شوی دی نو کلاس فور او کلریکل سټاف او ډرایورز وغیرہ چې کوم زمنګ د هیلت حصہ ده اوسه پورې هغه ته هغه پروفیشنل الاونس پسنه صحیح سره کم نه دی ملو شوی. د محکمه صحت دا ملازمین وایي چې صوبایي وزیر خزانه او نورو ذمہوارو د دیو سره وعده کړی وي چې دیو ته به د پیرامیډیکل سټاف او ډاکټرانو پر رنګ هیلت پروفیشنل الاونس ورکوي ولی د یوې اوږدې مودې تیرېدو باوجود د دیو سره دا وعده پوره نه کړی شو او څنګه چې حکومت مخکې دوه پیری دا منلې و چې موږ به دا هیلت پروفیشنل الاونس د خلکو ته ورکو نو موږ ته دا مطالبه کوو او دا ته تمه لرو چې څنګه دی وعده کړی دا وزیر اعلی صاحب کړی دا یا فاینانس منیسټر کړی دا یا هیلت منیسټر کړی دا یا سیکرټری هیلت کړی دا دې ټول له پکار دي چې خپل وعده چې کوم دی دا غي ایفا وکړي شو چې زمنګ نه پیسې سیوا کړی ای سر عالم ونه کړل موږ بیا مجبور شو او د خپل احتجاج هم بیا شروع کو د دې لپاره ورو داغه لپاره به موږ کوو چې تر څو پوری زمنګ دا پروپیشن الاونس دا منګله منځوري راکړې نه او سیوا کړې نه او دا هغه پوری به زمنګ احتجاج جاری کو پدې کې زمنګ نوکریاں ختمي کې ختمي دي شي. صوبایي حکومت او د محکمه صحت اعلی چارواکو لپاره کار دي چې د درجه سلورم د ملازمینو غوښتنه پوری تور پوره کړي او په هسپتالونو کې عام ولست تراپی خستون زی حل کړي. د کیمرامین عدنان علی سره محمود ادریس خیبر نیوز بردیر. خیبر پختونخوا د نورو برخو په شان چترال کې هم د محکمه صحت درجه چهارم او درجه سوم سټاف د اپریل درې مینیټې نه په هړتال دي چې په نتیجه کې د سیمې مریضان د یو شمېر مسلو سره مخ دي. ګور په دې حقله ګل حماد فاروقی دا رپورټ. د خیبر پختونخوا د نورو برخو په شان چترال کې هم د محکمه صحت د کلاس فور او کلینیکل سټاف هړتال جاری دي. دوی د اپریل د درې مینیټې نه په مکمل توګه د کار کولو نه بایکاټ کړی دی چې په نتیجه کې دا هسپتالونه د صفای نکول په وجه د ډیران منظر پیش کوي. دې ملازمینو د هسپتال په چمن کې درنه هم ورکړې ده او احتجاجي جلسې کوي. دی وایي چې صوبایي حکومت ډاکټرانو او پیرامیډیک سټاف لا خو په زرګونو روپے زیات کړي ولې دوی سراسر نظر انداز کړل. د صوبایي اسمبلی غړي سلیم خان هم د دې احتجاجي کیم دوره وکړه او هغوی سره د خپلې همدردۍ څرګندونه وکړه. سلیم خان وویل چې تیر حکومت کې د دوی تنخواګانې مونږ زیاتې کړې وې ول دین صاحب دا ویدار حکومت دوی سره بے انصافی وکړه. نام تو انصاف کا ہے مگر ابھی تک ہم نے کہیں انصاف جو ہے دیکھا ہی نہیں ہے. دور دور تک غریب ملازمین جو ہے یہ پیستے جا رہے ہیں. ہر بجٹ میں صرف 10% تک اضافہ تنخواہوں میں ہوتا ہے مگر مہنگائی کا اشرا جو ہے 20 سے 25% تک سالانہ ہے. دا کلاس فور سٹاف صدر انعت اللہ وائی چمند ڈاکٹرانوں نے زیاد کار کہو ولی مونگ سرا حکومت زیادی ہوکو خو موږ دا مذاکرات وکړو مذاکرات وکړو مذاکرات وکړو هغه کامیاب نشو نو ځکه دا احتجاج هم شروع کړی دی. دې احتجاجي کیمپ کې زنانه سټاپ هم ناشتي او وایي چې تر څو د دوی مطالبې پوره شوي نه وي نو دوی بخپل احتجاج جاری ساتي. تب تک ہڑتال نہیں توڑیں گے جب تک ہمارے مطالبے پورے نہیں ہوں گے. یہ تنخواہ سے کوئی گزرن نہیں ہوتا ہمارا اس لیے ہم یہاں سے ہڑتال کرنے آئے ہوں. ما مقصد ما تحصیل نو بوی ما مطالبه منظور بوی ما ارتال که بعد دینو چشور دا اسپتال دا سٹاپ دا ہڑتال پا وجہ عوام شکایت کوي چې دا گائنی یونٹ او لیبر روم نا اکثر مریضان واپس کورت لیگلی شی ځکه چې اسپتال کی اکثر بجلی نوی او دا جنریٹر ٹیکنیشن پا ارتال کی ناستی نو پا ڈیلیوری کی سونی که اپریشن دا بجلی نا بغیر ممکن نده. د اسپیټال ایم ایس وای چې د هړتال په وجه دوی او مریضان هم یو شمېر ستونزو سره مخ دي. ټول په اسپیټال په جنریټر چلیږي نو د الیکټریشن د لاسه او د سویپر د لاسه نو موږ ته تکلیف شته دی کافي زیات. د محکمه صحت کلاس فور او کلینیکل سټاف د حکومت نه غوښتنه کوي
چی دوی لدی هم در ڈاکٹرانو پشان پروفیشنل ایلونس ورکڑی دوی دلکا ورکڑا کچری دوی تا خپل حق ملونشو نو باید چی دوی خپل احتجاج جاری وساتی. گلہم فاروقی، خیبر نیوز، چترال. اور اگزے ایجنٹ سے محکمہ تعلیم کی ڈیوٹی نہ کولو پوجا سلویخت استادان و کلاس فور ملازمین دے نوکری نہ برخاست کڑی شوی دو حقوی خلاف کاروائی ہم شروع کڑی شوی دو. نور تفصیل گرو شہید خان اور اگزے پدے رپورٹ کے دور گزے ایجنسی محکمہ تعلیم کے مخکی سو میاشتونا دا ڈیوٹی نہ کولو آپ بار ملکونو کی نوکریانو پا وجہ سلروی زنانا او نرینا استازان او کلسور ملزمین دا نوکریانو نا برحس کرے شوی دی او سلور پانزوس خغ نرینا او زنانا او کلسور ملزمین دی چی خغوی مخکی سو کلونو نا پا بار ملکونو کی دی او دا خغوی خلاف ہم انکوریانی شروع دی. ایجنسی ایجوکیشن آفیسر اتیکو رحمان وینا مطابق بنے دوینا تر اوسا یو سلوی خلاقا سلور نوی زرا سلور سوا سالور دیش روپی ریکوری هم شوی دی. مو تا ورطا غطا صدا ور کردی دا نوکران ویستیل دیا 39 کسان دی دیو کم سالویخ کسان دی او چکم دا مونگا مطلب هر ورز هر دویم ورز پس هر دره ورز پس دا سکولون و ویزتون نکو سکولون و مانی شکر و چکم استادان غیر حاضری داوی خلاف تادیبی کار روی نکو نو چونکه دا اس آئی ڈی پی دا اس واپس را بدی دی او خلق چونکہ اتا کالا نہ کالا استادان پا کرونو بندے ناستو نو دیتا دا خوی ورکول جی ارا بھئی واپس کرونو ما تا واپس راشی ندا لگا سنتے مشکل ہے دیتا کچھ سرے اتا کالا نہ کالا کور کی تیر کی 7,13,089 روپے ہوگا ندا غبار ملکونو کسان نا ریکاوری آنے کنی دا تقریبا 41,94,434 روپے ہوگا 41,94,434 او سملا نگر آوانا دا کی سر آوانا دا اٹول فاٹا او پا خصوصی توگا ورگزی ایجنسی مکمہ تعلیم کی دیر بات حال دے زکا چی دسی استازانا استازانے او کل سور ملزمین سلگونو تا داد سر اوس خوم نشتا چی کم ڈیوٹیانے نکوی اکثر دا خلق امارات او یورپ ملکونو کی خپلو خندنونو سر اوسی گی او دا خغی باوجود ورگزی مکمہ تعلیم نتن خگانے ہم اخلی او دسی حلق خوم شتا چی اکثر ریٹیر ہم شو چی کم یو رج ڈیوٹی ہم ندے کڑی تنخواگانی یو ہم اخستی دی اوس پنشن ہم اخلی خوپ دغا ٹول اس ترگی پٹی کڑی دی کم چی یو سولیا نشان دی دغا شان سلنا کروڑون روپی مکمہ تعلیم ارگز ایجنسی دغا شان خلقو تا حس پہ حسا تنخواگانی او پنشنو ناور کوی کم چی زمونگ دا بچو مستقبل دا پارا تا بہی یو کدم دی دا کیمرہ ٹیم سر شہید خان ارگزی خیبر نیوز ارگزی ایجنسی. اس پہ یوں نظر اچھو انٹرنیشنل خبروں نے باندھے شام کے مشتبہ کیمیائی حملے پاڑا متحدہ قانون سلامتی کونسل ایمرجنسی غنڈ شوے جبکہ امریکی دا صدر بشار الاسد خلاف کاروائی قبل غوخت نہ کرے روس تس قسم دا سے کاروائی مخالفت کرے تیرے نہ پورس دا شام خان شیخون سیما کے بمباری شیوہ جبکہ شلو معشمان پر شمول دو اویات نمڑے شیوہ پر سون نور متاثر شوی امریکی دا یورپی ملکون سر سر بشری حقون تنظیم نو ویلی دی جی دے حملے کی کیمیائی وسلہ استعمال شیوہ دا سلامتی کانسل غنڈا کے امریکی فرانس اور برطانی دا قرارداد لارے کیمیائی حملے دا تحقیقات و مطالبہ کڑے وا خود روس لارا خود دے قرارداد ویٹو کولو دڑکی روسو پدے قرارداد ووٹنگ ملتوی شو کانسل تا وینا په وخت امریکای نمائنده نیکی هلی ویلی کچر د کیمیاوي وسلې استعمال ول په معاملې متحده قانونو اکشن وان خستو نو امریکا به پخپل کاروایو کړی. امریکنی صدر ڈونلڈ ٹرمپ هم د کیمیاوي حمله په سخت ټکو کې غندنه کړې دای انسانیت توهین ګرځولې. متحده قانونو ستر سیکرټر انټونیو ګوتریس هم شام کې کیمیاوي حمله خفقان سرګند کړې دای بین الاقوامی قانون خلاف ورزی ګرځولی. بلخوا روس یو وار بیا د صدر بشار الاسد او هغه د حکومت ملاتړ اعلان کړی ویلی دی چې کیمیایي حمله ذمواری په باغیانو باندې ده. د روسی حکومت ترجمان ویلی چې شام کې به حکومت په حمایت کې پوځي کاروایی جاری ساتي. مقبوضہ کشمیر کے کرکٹ مقامی لوبغاڑو پاکستانی کرکٹ اور ترانے سر میدان کے ویڈیو مخترا گلے چلا وجہ ہند حکومت اور میڈیا سخت اور اغستے کشمیر کے مقامی کلبوں تر مخا دا میچ روان لوبغاڑو دا پاکستان کرکٹ ٹیم کٹ اچولیو میچ نوڑان دے دا پاکستان قومی ترانہ ہم ویلے
هند نیوز ایجنسی ته سره خبرو کې مقامی کرکټ ټیم یو لوبغاړی ویلي چې مونږه په هندا ثابتول غواړو چې د کشمیر مسله ختم نه ده او ازادي د کشمیر د خلکو بنیادی حق دی. په سوشل میډیا د ویډیو خورېدو وروسته هند میډیا او حکومت سخت اورغستې. یادونې ورده چې د غورزو کې د هند وزیر اعظم نریندر مودی هم د کشمیر په دوره و. چیئرمین پی سی بی شهریار خان ویلی چې د ویسټ انډیز په ضد ټیسټ سیریز د کپتان مصباح الحق اخری سیریز وی. چیئرمین دا هم ویلی چې بنگلہ دیش کرکټ ټیم سره معاملات سیاست ښکار شوي دي او پاکستان کرکټ بورډ چیئرمین شهریار خان خبری غونډې ته وینا په مهال دا هم ویلی چې مصباح الحق پاکستان کرکټ لپاره ډېر خدمات دي. ویسټ انډیز خلاف درې ټیسټ میچونو سیریز بره کپتان مصباح الحق اخری سیریز وی. شهریار خان ویلی چې په دې اړه د مصباح الحق سره هیڅ قسم لا خبرې نه دي شوې او نه یې ضرورت شته. دا خبره فائنل ده چې پاکستان کرکټ لپاره ویسټ انډیز دوره د هغوی اخري دوره ده. خپل وینا کې شهریار خان زیاته کړه چې بنگلہ دیش ته ایمرجنګ ټیم لیګلو باندې اتفاق شوی دی چې بنگلہ دیش کرکټ بورډ اصل مسله سیاسي ده، ولې هغوی هر وخت سیکیورټي بهانې کوي. پاکستان کرکٹ بورڈ سلیکشن کمیٹی د دورے ویسٹ انڈیز لپاره د ٹیسٹ سکواڈ اعلان کړی د قومی کپتان چې مصباح الحق او نائب کپتان سرفراز احمد دے. ٹیسٹ سیریز لپاره قومی ٹیم کے درې سپنران هم شامل کړی شوی دی. قذافی سٹیڈیم لاہور کے سلیکشن کمیٹی مشر انضمام الحق دورے ویسٹ انڈیز لپاره شپاڑس کسیزه ٹیسٹ سکواڈ اعلان کړی چې پکې د کپتان مصباح الحق په شمول سرفراز احمد او یونس خان شامل دي. سوات کې احمد شہزاد، اظہر علی، شان مسعود، بابر اعظم، اسد شفیق، یاسر شاہ، عثمان صلاح الدین، شاداب خان او محمد اصغر شامل دي. نغنگ فاسٹ بولر محمد عامر وهاب، ریاض حسن علی او محمد عباس هم د سکواڈ برخه ده. پی سی بی چارواکو تر مخه ټیسٹ سیریز لپاره د لوبغاړو انتخاب د فټنس په بنیاد شوی دی. لاهور کې روان تربیتی کیمپ دوران د ټیسٹ سیریز لپاره لوبغاړي ټاکلي شوي دي. دا اتر دی دمو مهم خبرونه. د نور خبرونو اپډیټس لپاره ګورئ خبر نیوز ډاٹ ټی وی. الله پامان.